اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتون کو یو زلویا ساجد حسین بنگش د سنجو ٹی وی ل طرفا تاسو سره مخاطب دی امید لرم چې تاسو چرته مې خوشاله اوسئ گرانو کتون کو نن مونږه موجود یو د جنا پلازې کې ایکوا سیف واټر فلټر یو شاپ دی چې دلته کې د واټر سورا فلټریشن سرویسز دی اغه دلته نه پروواید کیږي دلته مختلف ماشینونه دي نو نن مونږه راغلی یو دلته د دې کوم اونر دې سره به خبرې اترې کوو پټولو نه پهلای زه تاسو ته لګ دا وایم چې اوبه چې کومې دي دا انسان لپاره ډېرې ضروری دي ویلې چې اوبه داسې یو شی دی چې ټولو نه زیات استعمال د مونږه په ژوند کې د اوبې دی نو چې چرته کې اوبه صحیح نه ملاویږي هغه وجې نه په وجود کې مختلف قسم بیماریانې رسي چې هغه د ډیر مطلب دی د نقصان سبب جوړیږي نو دی حوالے سره نن مونږ راغلی یو د ایکوا سیف واټر فلټر چې کوم اونر دی د سره به خبرې اترې کوو د سره چې کوم فلټرز دی هغه کې سب فنکشنز دی هغه حوالے سره به خبرې اترې کوو نو ټولو نه پهلا راځو د کوم اونر دی هغه سره خبرې اترې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه سجد بھائی خیر جوړ ټیک ټولو نه پهلا خو تاسو خپل انټروډکشن وکي څنګه چل زه اسرار خان خبرې کوم د دکان منیجر یم سجد بھائی ډیره مننه تاسو شکریا ادا کوم ستاسو ماته ټیم راکړو څنګه تاسو ښه خیریت جی بالکل اسرار بھائی څنګه تاسو ته پته دی چې مونږ د خپل زمونږ کوم مینوال دی هغه د پاره مونږ نیو ویډیو راوړو هغه انفارمیشن د پاره د هغه د صحت خیال ساتو د هغه ته انفارمیشن ورکو نو نن مونږ د راتلو مقصد دا دی چې تاسو سره د کوم د واټر فلټریشن کوم سرویسز دي دا مختلف قسم ماشینونه دلته لګیدلې دي نو مونږ دا غواړو چې زمونږ څومره مینوال دي چې هغه ته د دې ماشین قیمتونه او د دې فنکشن په باره کې هغه ته دا وښیو چې یاره دا ماشین چې کوم دی که دا تاسو په کور کې لګوي د دې به څه قیمت وي او د دې به سرویسز څه وي نو ټولو نه پهلا راځو اسرار بھائی تاسو سره چې کوم دا ورکوټ یو ماشین ښکاري د دې څه کوالټیز دي لګ دې حوالې سره زمونږ کوم مینوال دي هغه ګایډ بالکل ساجد بھائی دا موسی کا ون جا کې فلټر دا د قیمت دا 2900 روپۍ انسټالیشن یې فری دا یو کال وارنټي دا کوم ځای کې اوبو کې خټه خاوره زنګ چونه وي نغه بالکل دا صفقه ای صحیح بالکل دسې به ما سکه 30 ټیش کې فلټر دا 1 سال وارنټي دا نو خټه خاوره زنګ چونا او دویم ټیش کې ذائقه چینج کی دریم ټیش کې لایټ سیستم د بیکټیریا جراثیم مړی نو دا ولا مو انسټالیشن فری دا 24 غنټه سرویس مو ولا فری دا ٹھیک شو نو دسې سجد بھائی دا موسی کا دا یو ایس اے کمپنی کې دا اوریجنل لا امپورټډ دا نو دا موسی کا دا 12000 روپۍ کې دا دکې مو وکالا وارنٹی دا انسٹالیشن سروس دا والا مفیدات صحیح دا دا اسرار بھائی دار ته وای چې دا مختلف درې قسمه ماشینونه دي مونږه بزو دا مخکې نور کوم ماشینونه دي دا بم زمونږه مینوالو ته خو دار ته وای چې په کوهات کې زیاده تر دا اوبې کې کوم مشکلات دي مطلب دا اوبې صفای حساب سره کوم خبره اترې کو نو دا کوهات اوبو په باره کې سبیل غواړي چرته دا سي مطلب هغه کومې علاقې دي چلته کې اوبه چې کومې دي هغه مطلب د صفا نه دي الته د فلټر لګولو ضرورت دي بالکل سجد بھائی لکا پاسا کیڑیا چکمہ دا کیڑی اوبو کی چھونا ڈیرا رہتا تھا شگا پا کیڑی رہتا تھا اودے سے گلڈن کالونی شوا بازار سٹی شوا دے کی اوبو چکمہ دا پیپ لین اوبو دا دا ڈیر پہ پونا سروی دی لاندے نہ لے کے لار دی آ بالکل اس کا نو قابل نہیں دی دے سے علاقہ گمبٹ شوا سیاب شوا بلی ٹنگ شال تا اوبو چکمہ دا پیگا دا ما سا کہتے سے مشین تھا سا آغاز اولا گم نو اوبو وہ آٹومیٹک ہوا گشی دب گارنٹی وی چکار یو نه کړو پیسې دی روپۍ ماته نه کوي ٹھیک شو رو ٹھیک شو جی دا بل چې کوم ماشین مونږ تخکاری ډیر غټ ماشین دی ما سوره خیال دی دا غټې کم نه یا څه د پاره به یا سکول کالجونو د پاره خو تاسو لږ زموږ مینوالو سره شریک چې د دې غټ ماشین چې کوم دی سب فنکشن دی د دې قیمت څومره دی دا بالکل موسکا 20 انچ سلم جکې دا مولا کو کالج دی پاره اسپتال دے پارا تو پرائیویٹ اسپتال کو لاؤ کی او دے سے علاوہ آئس کریم کمپنی دے پارا لگو بیکری گودمون دے پارا لگو نن آلریڈی لگو وہ خراب ادا نو دے سے آئس کریم کمپنی شوا بیکری میکری شوئے گودمون شو ہوٹل شو نو دب ملے گی 18500 روپئے نو دا والا وارنٹی چکم ادا 3 سال وارنٹی دا انسٹالیشن سروس فری دا اور سروس لائف ٹائم فری دا ٹھیک شور صحیح دندار ته وای چې د دې کې زنې داسې چې کوم د فوم لګیدلې وي تاسو به خپو یېږي د دې کې دنه چې کوم د غلې کېدلې وي د هغه څومره ټایم بعد ریپلیسمنت کول پکار وي بالکل روټا دا ډېره خبره وکړه دا کم سے کم 3 نه 6 مہینے کار کوي 3 نه 6 مہینے اکثر کوهات او په حکومت دا لغونه خراب ده
تین نه چې مینو کې دا او بوسکه دا شی خرابېږي دا بالکل مو بدلو نو تاسو کچا په کورونو کې فلټر لګی دی وی زړې فلټر وی تاسو سره کانټاکټ نه وی ما کانټاکټ نمبر پوچې دیږي تاسو ما سره کانټاکټ کوی تاسو سرویس به فری وی چیک ان فری دا نو مو به تاسو ته فلټر بدلو صحیح دا او درته وې اصرار به چې مطلب دې زمونږ سمره میناوال دی چې هغه په کورونو کې یا په مسجد کې یا په خپل افیسز کې دغه فلټر لګولې وی نو آیا هغه ته به څنګه پته لګی چې زمونږ فلټر چې کوم دی دا اوس کې مطلب دې ډیمیج شوی دی د دې کوم هغه ورک پروسس دی هغه مطلب دې لو شوی دی مونږ ته اوس پکار دی چې مونږ دې کې کوم فلټر دی هغه ریپلیس کو نو دا سوره مینوال دی هغه ته به څنګه پته لګی چې زمونږ د فلټر کې کوم فارم لګیدل دی دا اوس کې خراب شوی دی مونږ ریپلیس بالکل د کم سے کم تین مہینے ٹائم دا تا بالکل بار نہ تک زیڑ شی یا شینوالے کی یا توروالے کی دا گند شی نو دا بے موتا کانٹیکٹ تاسو کوي شی مو چھ کوي شو چھ کین پیسے مونہ خلو افریدا تاسو فلٹر مو بدلو ٹھیک شو جی اصرار بھائی دار تا وے چھ ٹھیک تے دا کوہاٹ او بو کے خطا ویل چھ کی ڈی ایچ کومی او بدی اگے کی چونا دا دا سی غدی خو زنی دا سی علاقے ہم شتا دی چھ التا پ او بو کے کھٹا زیاتا وی اور التا کم ٹیسٹ وی ٹیسٹم بدل وی نم کین ٹائپینو دے دا پر تا سر سدا سے فلٹر شتاو کنا بالکل ما سر شتا دا سدے سے کوہاٹ نہ بار او بو علاقہ چ کومی دی کومبٹ سے اپ شین ڈن نو التا کی او بو چ کوما دا نم کین دا کڑ ودا ترا خدا نو اگے دے پر ما فلٹر را ولے دا نو دا فلٹر دا 60 کی دا ویتنام تایوان کمپنی کی دا اوریجنل دا نو دا به تمولا کو بالکل بده او منر واټر جی وی چې منر واټر وبو نو واتی تاسو به چې کوي به بالکل ماته روپې مړه کوي زبخ شی واپس وړم درلا صحیح تاسو باندې بدل کوم ٹھیک شو لده دې قیمت قیمت دا ولا مختلف قیمتونه دی ماسه کته کې تقریبا 31500 کې دا یو 27000 روپې کې دا صحیح او شی به بالکل امپورټډ وی 1 سال وارنټي دا انسټالیشن فری دا سرویس به لایف ټایم فری وی ٹھیک شو جی مهرباني او بل کدل ته مونږ وګورو دا یو بوتل بل دلته کې پروت ما سمر اندازا دی دا خو افیسز د پاره دی د دې څه قیمت کې دا چا یو ور پوټیشن افیس وی نو هغه هغه د پاره دا سوټیبل دی او کنه بالکل دلته کې اکثر افیسونو کې خلکو لکه اوبو ضرورتي لړکو نه روړي نه منر واټر بوتل را خلی کاغوسه کا سہولت نه وي نو موسکه دوله سټینډ نشته دوله موسکه نلکان شته دوله موسکه خپل پمپ نشته ستا پمپ څخه تاسو اوبو ونه وبستان غواړي یا انسان د کې ایمرجنسي په سپاتال ترغلې وي اوبو سہولت وسه نشته بوتل واخستو باسي په پڅ په پمپ باندې وبسته شي بالکل تاسو په ټینشن نه وي ګرانو کتونکو تاسو د وغ ګوري مونږه ایکو سیف واټر فلټر چې کوم په جناب لازه فرست فلور کې کوم شاپ ته مونږ دلته کې موجود یو او د مختلف دلته چې کوم مطلب د دلته فلټرز دي د هغه مختلف ډیټیل مونږ تاسو سره شریک کړلو چې د هر یو ماشين چې کوم د خپل سپیک دي د هغه خپل کوالټي دي هغه هم اصرار ور چې کوم دي هغه تاسو سره شریک کې او دینه علاوه چې کوم دي مختلف فلټر چې کوم دي غمونګه تاسو ته خېلي چې دلته کې مطلب دی ک تاسو افیس ته پارا یو ور کوټیشن د غل غوي هغه تاسو لګوي شي بیا ک تاسو مطلب دی یو غټه اداره دي سکول دي اسپیټال دي کالج دي هغه کې تاسو لګوي نو هغه د پرم لګوي شي اصرار به اداره ته وای چې په اخیره کې زمونګه سمره مینوال دی دیو سره د خپل کانټاکټ نمبر شریکا ک دیو غواړي چې تاسو سره پاغي باندې رابطہ کوي بالکل د ماواله موبایل نمبر دا 0332 9610581 0332 9610581 ویم نمبر میرا 0332 9035 0047 د دفتر نمبر میرا 0922 519 495 ٹھیک شورور ٹھیک شو جی مہربانی درته و اصرار بھائی خبر اترې خډېرې وشوي کسوک درته مطلب دې زمونږه ریفرنس درکې چې رمونږه پسنجو ټي وي باندې دستاسو ویډیو کتلی وانه هغه سره بس ډیسکاونټ کې وکنه بالکل زبا غوسرا مکمل ڈسکاؤنٹ کوم چاغو ما تکالو کی وئی چما غو ویڈیو کتل ان شاء اللہ زبا غوسکا 10% دما ڈسکاؤنٹ بھی زبا سرا کوم ٹھیک شو دیو جہان مننه ستاسو د وخت را کولو گرانو کتون کو تاسو دلتا مختلف مشینونو چ کوم دی د فلٹر والا اغا تاسو کتل اور د دې کوم اونر دی مینیجنگ ڈائریکٹر دی اصرار اور اغا خبر اترم تاسو ووری دی چې مختلف قسمه مشینونه دی نو ز تاسو ته درخواست کوم چې سپیشل خیال ساتي اکثر خلکو ته
نه وي خو د اغه بچ کوم دی اغه صفه نه وي اغه وجه نه په وجود کې مختلف قسم بیماریان راځي چې اغه کې د ګردو بیماریم کې دی شي اغه کې د سکن پرابلم مختلف قسمه چې کوم دی اغه بیماریان راځي د تاسو په مطلب ګردو کې په اکانی چې کوم ورته وایو اغه هم کې دی شي نو زه تاسو دا درخواست کوم چې ضرور تاسو د خپل کور چې کوم دی د اوبو سپیشل خیال وساتې که تاسو ته تا د مطلب داسې رهنمایي ضرورت وي نو دومره اصرار ورته سره خپل کانټیکټ نمبر شریک کې په اخره کې به تاسو ته دا وایم چې اوبه چې کومې دي انسان ژوند لپاره ډېر یو اهمیت لري نو په کار دا دی چې صفه اوبه سره خپل ژوند تیر کې خپل بچو لپاره خپل والدین لپاره خپل ځان لپاره یو صحتمند معاشرې لپاره چې کوم دی دغه فلټر ولګوي چې تاسو ژوند زندگی اسانه وي امید لرو چې دا ورکوټیشن پروګرام به تاسو خوښ کړی وي یو نوی پروګرام سره خپل قربا ساجد حسین بنگش ورسره کیمرامین اخلاص مرحوم ته ورکړه اجازه دلوی الله پامان.